د څو ورځو نه تقریبا د کم قیامت علامات هغه مو تفصیل سے ذکر کوله که د عیسی علیه السلام دجال شو یا مثال کې تو پر هغه یجوج ماجوج شو یا علامات په تفصیل. اوس د امت مسلمه چې کوم عروج اوچتواله زوال او لاندېواله د اصل سبب څه شی دی؟ ولې دا امت مسلمه په پاسه عروج ته لاړ؟ عروج مطلب ترقي وکړه، پر دنیا باندې د فتح حاصله کړه. بیا کوم سبب و چې هغه وجه دا لاندې لاړه چې اوس پر دنیا کې مسلمان دي خو هیڅ زور نشته، اربونو مسلمانان دي زور نشته. کله کفار د مسلمانانو مقابله له غزوه بدر کې ګوره کفار درې چنده زیات وو، مسلمان 313 خو ایمان مضبوطو، الله پاک موږ غلبه ورکړه. اوس مسلمان ډېر زیات دي، قوت هم سره زیات ده خو ایماني طاقت نه کمزوري. اوس د کې هغه اسباب ذکر کیږي چې کوم اسباب او جنامونه کې دا کیسه رااله. اول بے پردگی بے حیائی. ګوره مثلا عورتوں کا بے پردہ رہنا، بے پردگی مسلمان عورتوں کا طریقہ نہیں، لیکن اب شریف پردے کرنے والے عورتیں دنیا میں کتنی ہیں؟ پوری دنیا میں بھی ان کی تعداد اتنی کم ہوگی کہ بے پردہ عورتوں کے مقابلے میں نہ ہونے کے برابر ہے. اور صرف بے پردہ ہونے پر بس نہیں بلکہ لباس بھی باریک نرے ناقص ناتمام نیم برہنہ نیم لغی لوسی نیم عریانی لباس میں بوس عورتیں دنیا کے اندر بکثرت موجود ہیں. ہر جگہ بے پردگی کا ایک سیلاب ہے، اس کے نتیجے میں بدنگاہی کا ایک سیلاب ہے، بدکاری کا ایک سیلاب ہے، بے شمار جنسی گناہوں کا ایک طوفان ہے جو دنیا کے اندر پھیلا ہوا ہے. اب صفا خبر آتا زغون دا پتہ دا چې کله دا خزه پس بار روزی کنه خپل کور نه، حالانکه قرآن کې الله پاک ورته وقرن فی بیوتکن، اے د پیغمبر بیویان تاسو خپل کور کې قرار ورسئ. دا خطاب حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مطهرات او تاسو ته پته ده چې قرآن چې کوم ده کنه خطاب خاصی او مراد غون امت نه دی. د دې کې د دې امت ولا خزو ته خطاب ده چې خزو کورو کې اوسېږي، پیژانو کورو کې اوسېږي، کار یې زکوي. پیغمبر ازواج مطهرات کور کې جوړو والا تاسو جوړو وای سالن به تیارول تاسو نه ماشین به کول سلای به کول یو بیوی سلایم کړی دا ها نو خو سلایم یاد نه وي که جوړې به نه غنډلې تاسو دا کوي دا تاسو کار دی. هیڅ ضرورت نه چې تعلیم وکم خزو تعلیم صح خلاف د شانو کې خزو تعلیم چې میټریک کم از کم زیات اف اس سی هغه منشتي ولا خو اړو یو صورت کې دی مپردي دا چې کوم به بدګي کوم هغه وو کې تاسو خنداله په ذلت او مقام بدایي. آیا دین کسنو شروع کی آیا دین ولی پرتګیره وته لباسونه تباہ و برباد شو. د سې لباسونه چې ته وته کته په دې څه شي دي یو ځل دوم تصویر کشي دا د ګورم امت سوال زوال سبب دی. تصویر کشي بلا جاز کړچ شروع کړي تصویران ها زه یو ځکه دا خبره کوم گیر شوي مرګرو کې راګیر شوي ترتیب مرتیب کوي اجګه وچه بزرګي به مکوا یو وسه خیر دا کا فارزي کې کړچ کوون پکار نه دی پکار تصویر کشي کوون دا دیم دی امت زوال اسباب دی. مولا پوش درم معاملات کی بددیانتی معاملہ لین دین کی وہ خبروں کی بلا خبروں کی حرام خوری ور کی کوي خیانت ور کی کوي سود ور کی کوي پیسې پټي دغه لین دین چې کله مسلمانانو خراب شو کنه هغه ولا امت یکم زوال اسباب امت شروع شي. نہ مسئلہ 4 سود اور دیگر ناجائز ذرائع آمدنی. سود اور دیگر ګورا سود چشته وي دته ته پیسې درکم کنه چې فیصد پیسې والا تما تبا 100 روپے درکم تما تبا یو مش بعد 100 سره 20 روپے 120 روپے برا کې ولی دا 20 روپے کم شي منالی دا 20 روپے دا سود دا جس منافع کے بدل میں کوئی عوض نہ ہو اس کو سود کہتے ہیں. سوجہ نہیں مفت ورانا لی دا سود. اور دیگر ناجائز آمدنی ګوره دیگر ناجائز آمدنی کې نن سبا بیٹ کوین چې کم کی کنه دا کرپټو کرنسی ډېر زیات عام ده. دا کرپټو کرنسی تاسو موږ په دنټونو باندې زیات ګورئ آنلاین ټریډینګ
اکثر د حرامې پیسې د پالیسي وزن نه د خلک مون پښتون د سو کې لګیا دي چې یو یک دن 1 लाख کمالي الا پیسې مو 50 پیسو خبره خپکیږي نه او د پیسو کې پیسې برکت دی کنه پیسو به د حرام پیسې د تاسو څنګه ورو د پالیسي وزن شته نه اکثر بیٹ کوین باندې کې کوم د علماء د صحیح نه ده دیگر اور ذرائع آمدنی کم ناجایز دا کون پکار جوا کون او جوا باندې پیسې لګون سټه کون دا انسان خراب کوي صحیح ده که ان شاء الله دا څه خبرې دي مخکې خبر به ان شاء الله ثواب بیان وما علينا الا البلاغ المبين امين الحمد لله